دروج جنگ نہ دے دا زکات جنگ نہ دے دا حج او عمر جنگ نہ دے دا پاکستان دا سیاسی لیڈرانو سرا زما د روجی جنگ نہ دے دا حق جنگ نہ دے دا موس جنگ نہ دے رونو نن دا قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمن او داغه دا کاروان جنگ دا دے چې خوږو عزت بندو منگ ورته وایو اسلام بر اثر منی اگه و یاو اسلام منما منس کوا روز نیسا زکاة ور کوا حج و عمر کوا زورتویم چه اسلام با حیثیت عبادت نا اسلام با حیثیت نظام بر اثر منی خوگو عزت بندو نن عالم کفر اسلام منو رو تیار دے با حیثیت عبادت تیار دے لیکن با حیثیت نظام منو رو تیار ندے نن زمنگا جنگ دا دا نظام جنگ دے نن دوی وائی کچر دا پاکستان کے نظام وی نو کمیونزم بھائی سوشلزم بھائی سوشلزم بھائی کیپیٹلزم بھائی یہودیت بھائی عیسائیت بھائی مولانا فضل الرحمن وائی چھے نا کہ پاکستان کے نظام میں نو سرب پا نظام اسلام میں بل نظام نمان بخار نرے تکبیر تاج او تخ ختم نبوت تاج او ختم نبوت علماء اسلام علماء دیوبن نو تاسو پوښوې زمنګ جنگ دې موز جنگ دې کده نظام جنگ دې مونږ چې انختی یو مونږ په موز باندې انختی یو که په نظام انختی یو نن دوی د تاسره په نظام انختی دي چې نظام د سره نه منم او نن زما مرګ او ژوند د نظام د پاره دی پاکستان خاور دے اسلام دا قومی مسلمان دے ازادی را تا دے اسلام پا نم ملاو شوی دا لہذا کہ پا پاکستان کی نظام وینو نظام با دے اسلام وی کپیٹلزم و کمیونزم دا سر نمانم خواہ دا دے نظام دا پارا با قربانی ورکوئی او درے گئی با یا رے گئی خوبانا شاتکے گئی خوبانا دے با کل تاسو پا یو خبر یا رئی او کل با بلا خبر یا رئی تاسو بوتای ما هیچ ندارم تو غمی هیچ ندارم دستار ندارم تو غمی پیچ ندارم ما دستش نیره ما نبس پاتیشی تا نبجیداد پاتیشی جاگیر بدن پاتیشی حکومت و سلطنت بدن پاتیشی زد رسول اللہ مبارک تا مشن سپاییم جوان می هم اعزاز دی و مرگ می هم اعزاز دی خواه خدریگو با انشاءاللہ نخوگو عزت مندو زمنګ دا جنگ په دې میدان کې دا د نظام د پاره جنگ دی د دغه نظام د پاره به قرباني ورکول غواړي خوږو عزتمندو تاسو وګورئ په دې وخت په تمام عالمی دنیا کې چې د مسلمانانو څومره ملکونه یي په دې کې واحد ملک پاکستان دی چې په دې کې قادیانې کافر دی ښه دا ستا اعزاز دی که نه دی او دا برکت د چا دی دا د مفکر اسلام مولانا مفتی محمود د ژوند برکت دی دا د مولانا عبدالحق رحمه الله برکت دی خوږو عزتمندو دا د دوی د ټیم هغه برکت دی چې دوی په هغه وخت کې ودرېدل او په دې مسله منتې قرباني ورکړله او خوږو عزتمندو د اسمبلۍ په فلور منتې په علمي دلایلو منتې دا سړی کافر ثابت کړ خوږو عزتمندو کله چې نورانی صاحب دغه بل پیش کړلو لږ متوجه شي خبره ختموم دغه بل چې کله پیش کړلو نو دا منظور شو او فیصله وشوله چې دغه د قادیانی په مسله باندې چې دوی کومه خبره کول غواړي نو لهذا د دې دپاره به د جج کردار د قومي اسمبلۍ تمام ایمینیز دا به ججان وي او دوی به دا کیس پیش کوي کله چې دا ججان دا کیس واوري دا غینه بعد به بیا دوی فیصله ورکوي چې ټیک څه دي او غلط څه دي نو د قادیانی په مسله کې د مفکر اسلام مولانا مفتی محمود مخې ته یو جج نو ناست دوه نو ناست او لس نو ناست د قومي اسمبلۍ تمام ایمینیز دا د جج حیثیت ورته ورکو او دا غینه بعد بټو صاحب مفتی محمود ته وایي پاسېږه او دا تاسو چې کوم شی پیش کړی دی په دې باندې دلایل ووایا مفکر اسلام مولانا مفتی محمود ودرېدلو او ورته وی بټو صاحب زه په دې خپل موقف باندې نن دلایل پیش کول بشکولی شم لیکن نن زما زړه نه غواړي چې زه دلایل پیش کوم وی ولې وی ځکه چې نن د ختم نبوت د عقیدې
داغي سپایان په اسمبلی کې موجود دي لیکن چې څوک د دین منکر دي او د نبوت دعوی کړی دا هغه دویم فریق نن په اسمبلی کې موجود نه دي که مفتی محمود په خپل موقف باندې دلایل وایي او موجوده اسمبلی په هغې فیصله وکړي 50 کاله بعد به عالمی عدالت کې دوی دا چیلنج کړي چې دا بې انصافه فیصله شوې ده یو فریق اورېدلی شوی دی او په هغې باندې یک طرفه فیصله شوې ده لهذا انصاف خدا ده چې دواړه فریقه دې واورېدلی شي او د هغې نه بعد دې بیا جد فیصله ورکړي بټو صاحب نن په اسمبلی کې د ختم نبوت د تحریک سپایان خو موجود دي لیکن د دې نه منکر خلک نن اسمبلی کې موجود نه دي زما درخواست دا دی چې تاسو بل اجلاس راوغواړئ په دې اجلاس کې د قادیانانو مشران راوغواړئ چې زه هم دلایل ووایم او دی زما جواب وکړي او دی هم دلیل ووایي او زه د هغې جواب وکړم د هغې نه بعد بیا اسمبلی فیصله وکړي دا فیصله به حق فیصله وي دا فیصله به مضبوطه فیصله وي او دا فیصله به داسې فیصله وي چې د دنیا په یو عدالت کې بدا نه چیلنج کیږي او دا فیصله بیا تر قیامت فیصله وي بټو صاحب وې مفتی صاحب خو ډېر د انصاف نه ډکه خبره وکړله دلته خو یو فریق موجود دی او بل نشته دی اجلاس یې ملتوي کړ او بل اجلاس یې راوغوښتلو او په هغې کې مرزا قادیانی دا ټولې په هغې کې دعوت کړل وې تاسو راشئ په دغه بل باندې به خبره کیږي تاسو به هم دلایل وایئ هغوی به هم وایي تاسو به هم جواب کوئ هغوی به هم جواب کوي په دویم سیشن کې کله چې مرزا قادیانی اسمبلی ته داخل شو د سپینې ګیرې په شکل کې د سپین پټکي په شکل کې د سپینو کپړو په شکل کې د لویې چوغې په شکل کې د لویو لویو تسپو په شکل کې دی چې کله اسمبلی ته راداخل شو شمه فرشته ښکارېدله نو بټو صاحب مفتی صاحب ته وایي وې تاسو دې فرشتې ته هم کافر وایئ مفتی صاحب ورته وایي چې دا به د دلیل پیش کولو نه بعد پته لګېږي د هغې نه بعد مفکر اسلام مولانا مفتی محمود چې په خپل موقف کم دلایل پیش کړل او بیا د هغې نه بعد مرزا خپل دلایل پیش کړل او د هغې نه بعد د قومي اسمبلی تمامو جوجاجو په یک آواز وویلې که چېرته په دې وخت په مخته ځمکه منتې بدترین کافر وینو دا به قادیانی بل څوک کېدلی نه شي او خوږو عزتمندو د خپلو دلایلو په بنیاد منتې د پاکستان د قومي اسمبلی په فلور باندې اقلیت ثابت کړل او بیا یې د پاکستان په آئین کې دغه تاریخي فیصله ولیکله مفکر اسلام د دنیا نه لاړو نن د دغې فیصلې د 1973 او د 74 د فیصلې د دې څوکیداران موږ او تاسو یو که دا فیصله چا هم وچیړله ما او تا به تاریخ معاف نه کړي لهذا د دغې آئین د دغې دفعې د په حفاظت دپاره موږ او تاسو به د قائد ملت اسلامیه په شان باندې جدوجهد کوو او په دې نظریه به کوو چې دا هغه قائد دی چې دا د ختم نبوت د قانون د تحفظ دپاره جنګ کوي دا د مدارسو د تحفظ دپاره جنګ کوي دا د خانقاهونو د تحفظ دپاره جنګ کوي دا د اسلامي نظام دپاره جنګ کوي په دې نظریه به ودرېږو انشاءالله العزیز ودرېږئ به جدوجهد به کوئ محنت به کوئ نو 2023 کې چې کوم معرکه راروانه ده په دې معرکه کې به تاسو امان شاه صاحب پرېږدئ که ودرېږئ به مولانا قاسم صاحب هم پرېښودی موږ بره ډېر ګیلمن یو ښه پرېښودی هم دی که نه ودرېدلي وای ولاړ وای دوکه در سره وشوه خو زه ته خبره کوم چې ګوره دا دوکه در سره بیا ونه شي دا غله دی غله ښه او د اغلا له راځي او د غلا ټیم کې